آریانا تازه خبرونه ننشپا لز مریالای آبا سین سر د افغان ولسمشر پر وړاندې د ټاکنو د شکایتونو د خپلواک کمیسیون د غړیو د لوړې مراسم د افغانستان د سولې په بهیر کې د پاکستان پر همکارۍ د افغانستان د مشرانو جرګې شک او د کیمیایي وسلو د ویجاړولو لپاره د سوریې د ولسمشر لخوا د یوه کال وخت غوښتل بسم الله الرحمن الرحیم د آریانا ټلویزیون ګران لیدونکو السلام علیکم نن پنجشنبه د روان مریض کال د وږی اته ویشتمه چې د 2013 میلادي کال د سپتمبر له 13 نیټې سره سم پرې پام کړئ دې مهال بشپړ خبرونه ته زز مریالای اباسینیم د ټاکنو د شکایتونو د خپلواک کمیسیون غړو د افغان ولسمشر حامد کرزي په شتون کې لوړ وکړه او په خپله لومړۍ ناسته کې دغه کمیسیون رئیس مرستیال او منشي وټاکل که څه هم له دې وړاندې داسې اندېښنې موجودې وې چې د دغه کمیسیون د غړو ټاکل د دولت لخوا طرحه شوي دي خو افغان ولسمشر ژمنه کوي چې نه به خپله د ټاکنو په چارو کې لاسوهنه کوي او نه به هم بهرنیو هیوادونو ته د لاسوهنې اجازه ورکړي د ټاکنو د شکایتونو د اورېدو خپلواک کمیسیون نویو غړو د افغان ولسمشر په شتون کې د لوړې مراسم پر ځای کړل رید عظیمي عبدالستار سعادت عزیز الله اریافر نادر محسنی او پیغمبر قلدغن د دغه کمیسیون نوي غړي دي د دې کمیسیون غړو لوړه وکړه چې د شفافو ټاکنو د ترسره کولو لپاره به په استقلالیت ایمانداری او بېطرفۍ سره کار کوي افغان ولسمشر د ټاکنو د شکایتونو د کمیسیون غړو ته په خبرو کې وویل چې تاسو د ټاکنو له کمیسیون سره یو ځای کولی شئ چې افغانستان د ثبات او امن خواته بوزی افغان ولسمشر همداراز ژمنه وکړه چې نه به خپله د ټاکنو په چارو کې مداخله کوي او نه به هم بهرنیو هیوادونو ته د مداخلې اجازه ورکړي موږ به د ټاکنو د شکایتونو د کمیسیون په چارو کې کله هم مداخله ونه کړو خو هیله لرو چې دغه کمیسیون به خپلې چارې په صداقت سره پر مخ یوسي تر څو دغه هیواد له هر ډول کورنیو او بهرنیو سیاسي مداخلو پرته پر مخ ولاړ شي د لوړې مراسمو وروسته د دغه کمیسیون غړو ناسته وکړه تر څو د ادارې پلاوی د ټاکنو لپاره ټاکنې وکړي عبدالستار سعادت د رایو په اکثریت سره د کمیسیون رئیس رید عظیمي د مرستیالي او نادر محسنی د دغه کمیسیون د منشي او ویاند په توګه وټاکل شول د ټاکنو د شکایتونو د کمیسیون رئیس په سمه توګه د دندو د ترسره کولو او هیڅ فشار ته د نه تسلیمېدو خبر ورکوي من به په دغه شپکلنه دوره کې په ټول کم زمون مسولیت دی په خپل ټول توان هڅه کوو چې د افغانستان د نافذو قوانینو د احکامو په رڼا کې خپلې ټاکنې چې د موږ ملي مسؤلیت دی هغه شفافیت یې عادلانه والی عمومیت یې او دغه ټول هغه اصولو په باره کې موږ هغه عادلانه قضاوت او پریکړه ولرو چې بالاخره د افغانستان د ولس هغه اساسي حق چې هغه د رایې استعمال دی د رایې ورکړه ده یا د رایې اخیستنه ده دا د سوال لاندې را نه شي د نوی قانون په اساس چې د روان لمریز کال په پیل کې تصویب شو د ټاکنو د شکایتونو په کمیسیون کې د دوه بهرنیو شتون لرې کړل شوی دی ټاکنیزو شکایتونو ته رسیدل د دغه کمیسیون له مهمو دندو څخه شمیرل کیږي تر څو چې په افغانستان کې امنیت رامنځته نه شي په ټول هیواد کې د ټاکنو د ترسره کیدو او د ټاکنو د شفافیت په اړوند به اندېښنې شتون ولري د ازادو او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا د دغه بنسټ په څرګندولو سره افغان دولت د ټاکنو ترسره کیدو ته د مناسبو شرایطو په رامنځته کولو مکلف بولي له بلې خوا یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې د خپل پام وړ نومان پر سر هر هوکړې ته د رسیدو په موخه د پردې تر شا ناندرۍ د ټاکنو په کمیسیون کې د نوماندانو د نوملیکنې اصلي لامل دی په همدې حال کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د کندوز ولایت د ټاکنو د کمیسیون د رئیس وژل کېدل غندلی دي مشریزو ټاکنو لپاره د نوماندانو د نوم لیکنې په څلورمه رسمي ورځ هم څوک نه دي بریالي شوي چې د خپل نوم په لیکلو د نوماندانو نوم لیکنه پیل کړي د سلو زرو تنو ملاتړ د کارتونو راټولول د ټاکنو کمیسیون ته د ضمانت په ډول د 1 میلیون افغانۍ ورکول او د خپل نوم وړ نومان پر سر د سیاسي ګوند ترمنځ د پردې تر شا د ناندریو پایل د نوماندانو د نه نوم لیکنې اصلي لامل بلل کیږي هنوز هم زده بندهای بسیار زیادی
در کاندیدای مستقل یا کاندیدایی که از ائتلاف ها وجود به اشکال وجود داره و هنوز هم موفق نشدن که این کاندید خود معرفی بکنن و به اوجه ثبت نام بکنن. در عقب پرده مذاکرات بین سیاسیون و ائتلاف های سیاسی طوری جریان داره که توافق آسان نیست برای کاندیدی که اینا پیش بکنن. در عین حال بی‌باوری سر تدویر انتخابات، مسئله امنیت، بگومگوها و آوازه ها برای تدویر لوی جرگه که گوی انتخابات و تأخیر مندازه، این همی از اینا تأثیر دارد. با همدی حال که در آزاد و عادلانه ټاکنو بنسټ وایي تر هغې چې د ټاکنو د ترسره کېدو پورې امنیت ښه نشي، حکومت د مداخلې د نه کولو او د ټاکنو کمیسیون د خپلې بېطرفۍ په باب ډاډ وړاندې نه کړي، د شفافو او سرتاسري ټاکنو ترسره کېدل ناشونی دي. اگه این کارا صورت نگیره طبیعی است که انتخابات اول ترس و نگرانی تعویقش بسیار زیاد است و در پالی ازی اگر انتخابات هم شود مسئله عدم شفافیت، مسئله مشروعیت انتخابات، مداخله دولت، این گپایی است که میتون نگرانی ها را بیشتر بسازد. و همدی حال که در امریکا در بحرانی و چار وزارت در حق کسانو پر نخه کول چه ارتاکنیز چار ترسره کبی در افغانستان در خلکو لارمانون سر جفا بولی. موږ د کندوز ولایت د ټاکنو د کمیسیون د رئیس خاغلی ارمان وژنه پکلکه غندو او د هغه کورنۍ ته خواخوږي وړاندې کوو. یو سولهیز سیاسي لیږد چې په قانون برابر وي د افغانستان د ثبات لپاره اړین دی او دغه لیږد باید د یو معتبر او شفاف ټاکنیز بهیر لخوا ترسره شي. په داسې حال کې چې ولسمشریزې ټاکنو ترسره کېدو ته له اوو میاشتو کم وخت پاتې دی، خو په شفاف ډول د دغه ټاکنو ترسره کېدل اوس هم د دولت، سیاسي ګوندونو او د افغانستان خلکو یوه اندېښنه بلل کېږي. د افغانستان مشران جرګه د سولې په بهیر کې د پاکستان همکارۍ ته د شک په سترګه ګوري او له افغان دولت څخه غواړي چې د طالبانو د مشر عبدالغني برادر په خوشولو کې له دقت څخه کار واخلي. د مشران جرګې لومړی مرستیال وایي په تیرو څو کلونو کې پاکستان چې هر څومره طالبان له خپلو زندانونو خوشې کړي د وسلوالو مخالفینو لیکو ته تللي او د سولې بهیر په بریالیتوب کې هیڅ مرسته نه ده کړې. اسلام حجاب دا رپورټ لري. پاکستان د ولسمشر حامد کرزی تر روسي سفر وروسته د سولې په بهیر کې د مرستې په موخه د پاکستان له زندانونو څخه د طالب بندیانو د خوشې کېدو خبرونو ډیری رسنۍ بوختې ساتلې دي. په دې برخه کې د پاکستاني چارواکو ژمنه د لوړ پوړي طالب چارواکي ملا عبدالغني برادر خوشې کول دي. د مشرانو جرګې لومړی مرستیال محمد عالم ایزادیار وایي چې د ملا برادر خوشې کېدل باید د افغانستان د سولې پروسې په بریالیتوب کې مرسته وکړي. هغه وایي ځکه تر اوسه چې کوم طالب مشران خوشی شوی د سولې له بهیر سره امرستن نه ده کړی. آزادی ملا برادر و کسایی که همراه از او هستند یا باید در چوکات یک مفاهمه با شورای عالی صلح انجام شود. اینا حداقل اگر در صف دولت افغانستان و نیروهای امنیتی افغانستان علیه طالبان قرار نمی گیرند و برای آوردن صلح و ثبات در افغانستان کار نمی کنند، حداقل بی‌طرفی خود در چوکات دولت افغانستان حفظ بکنن. د مشرانو جرګې دا چارواکی تر اوسه هم په دې بهیر کې د پاکستان همکارۍ ته د شک په سترګه ګوري. نوموړی وایي پاکستان ښایي د افغانستان د سولې بهیر په اړه رښتینې همکاري نه کوي. خواهش ما از پاکستانی است که با زمانی که با افغانستان صحبت میکنه، شورای عالی صحبت میکنه، همکاری صادقانه داشته باشه و آزادی از یا در قید ضمانت برای آوردن صلح به افغانستان باشه. په همدی وخت که در افغانستان د ځوانانو اتحادیه یو شمیر غړي چې د سولې د نړیوالې ورځې په ویاړ یې غونډه جوړه کړي، وایي دولت باید په هیواد کې د سولې په راوستو کې عملي ګامونه پورته کړي. به نظر ما در افغانستان صلح بسیار وضعیتش پایین است. ما از تمام جوانان می خواهیم که آمده دست یکی کنند بر صلح. ما کوشش همیره داریم، ما جوانان زیادتر کوشش کنیم که همین صلح به میان بیاریم و صلح در افغانستان برپا کنیم. دا کسان وایي سوله د افغانانو لپاره د بل هر څه په پرتله مهم لومړیتوب دی او چې سوله نه وي نو نوی نسل نشي کولی د هیواد په پرمختګ کې خپله ونډه ادا کړي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د شوروي د ملاتړ لاندې د پخواني حکومت لخوا د 5000 کسانو قربانیانو د نوملړ خپرول زړه بوږنوونکی بولي.
دغه کمیسیون وای چې خپور شوی نوملار په تیرو دریو لسیزو کې د پخوانی حکومت د جنایتونو یو برخه ده. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون همداراز له افغان حکومت څخه ورته پیښو د مخنیوي لپاره د لازمو اقداماتو غوښتنه کوي. تیرو درې لسیزو جګړو افغانستان په یو بحران وهلي هیواد بدل کړ. هغه څه چې په تیرو جګړو کې د اندېښنې وړ و د وسلوالو کسانو او د وخت د حاکمانو لخوا ملکي وګړو ته د مرګ ژوبلې اوښتل وه. د پخواني حکومت لخوا د زرګونه قربانیانو له ډلې څخه په 50مه لسیزه کې د 5000 قربانیانو نوم لړ خپور شو. د دغه رپورټ په اساس په 1450 کلونو کې 15000 افغانان د هغه وخت د استخباراتي ادارې لخوا د اخواني اشرار مایوس افغان ملت نیست او ملک په نمونو نیول شوی او وژل شوی دی. د دغه رپورټ خبرېدل د سیاسي محفلونو د غبرګون تر څنګ د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون غبرګون هم راپارولی دی. تکان داده است کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان با انتشار یک لست هموطنهای ما که در سالهای 1357 و 1358 قربانی شده واقعا تکان خورده. این نشان دهنده بخش کوچکی از جنایات، جرایم و نقض‌های حقوق بشری هست که در سه دوره گذشته در افغانستان اتفاق افتاد. د بشری حقونو خپلواک کمیسیون د یادو وژنو د عاملینو د محاکمې تر څنګ د ورته پیښو د مخنیوي لپاره د لازمو اقداماتو غوښتنه کوي. البته که ما از ثبات سیاسی لازم در افغانستان برخوردار نبودند. کشور هیچ وقت بعد از دوره ها منوز منازعه ادامه داره و این مسائل باید به عنوان یک اولویت مورد نظر دولت مردها قرار بگیره و وظایف جمعی مردم افغانستان هستند تا اقدامات همه جانبه را در راستا روی دست بگیرند تا از تکرار و جلوگیری همچه حوادث ما در آینده انشالله جلوگیری بود. په همدې حال کې یو شمیر افغانان هم د دغه نوملړ د خپرېدو له امله اندېښنه لري. ما از دولت فعلی و یا دولت بعد از آینده ما خواهش مندیم که همین کسایی که مجازات باید مجازات چه نمی خشونت داره که علیه مردم انجام دادن و باید یه به بنجی قانون سپرده شد. چون فعلا ما میبینیم که بعض کسا هست که جنایت انجام میتن اما مجازات نمیشه. دا په داسې حال کې ده چې د انتقالي عدالت په عنوان په راپورټ کې چې زرګونه پاڼې دی او د هغه وخت د حکومت د جنایتونو په باب پکې معلومات راټول شوي دي د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون لخوا جوړ شوی خو د نامعلوم لامل له امله تر اوسه پور شوی نه دی. د بشري حقونو مدافع بنسټونه په کراتو د دغه راپورټ د خپرېدو غوښتنه کړې خو افغان حکومت د دې له امله د دغه راپورټ د خپرېدو مخه نیولې چې د دوی په وینا اوسني شرایط د دغه راپورټ خپرېدو ته مناسب ندی. خبرونه تعالی الکساندر استاد عوام ورکو لاریانا سروسی. د خوست هوایی ډګر د جوړولو چارې د نامعلومو دلایلو له امله ځنډول شوي دي. د خوست چارواکي وایي چې دوی هڅه کوي چې د هوایی ډګر جوړول پیل شي خو وایي د ځنډ لامل یې په ولسي جرګه کې د خوست ځینې استازي ګڼي چې وایي په دغه ولایت کې په یو شمېر منظور شویو پروژو کې لاسوهنه کوي. خوست د هیواد له هغو ولایتونو دی چې ډیری ځوانان یې بهرنیو هیوادونو ته په کاروبار او سوداګرۍ پسې تللي خو د تګ او راتګ پر وخت دغه مسافر او نور خوستیان د لارې په اوږدو کې له یو شمېر ستونزو سره مخامخ کیږي لکه ترافیکي پیښې د لارې بندېدل او کله کله د وسلوالو غلو لخوا لوټل او شوکول. خو ولس او په ځانګړي ډول په بهر کې میشت خوستیان وایي چې دولت داسې بهانې کوي چې دا دوکې بڼه لري ځکه چې د تیرو لسو کلونو په اوږدو کې نه هغه یوازینۍ لاره جوړه شوه چې خوست د هیواد مرکز کابل او نورو ولایتونو سره تړي او نه هم د خوست هوایی ډګر. دا چې د خوست هوایی ډګر چارې ولې په ټپه ولاړې دي د خوست د ولی بیان مبارز محمد زدرانی مسؤلیت د ولسي جرګې ځینو وکیلانو ته راجی کوي. د خوست ملکي نړیوال هوایی ډګر چې لومړني کارونه احاطه یې ډېر پخوا بشپړ شوي ده د دویمې مرحلې د کار د پیلېدو او وعدې هم موږ ته په لوړ ورکړل شوي دي چې متاسفانه موږ تاسو وینو تر ننه پورې دغه پروژه په عملي ډول سره په دویمه برخه کې نه ده پیل شوې. په دې کې موږ ولایتي ادارې ته د رسېدلو معلوماتو له مخې د خوست او د پکتیا یو نیم استازی مستقیما لاس لري هغوی غواړي چې دغه پروژه په دویم او دریم لاس سره خپل لاسته راوړي او په خپل لاس دغه تطبیق کړي. خوست د نسبتا ګرمې هوا په لرلو سره د ژمي او واورې په موسم کې کابل ته تر ټولو نږدې سیمه ده چې د الوتکو د کېناستلو او الوتنو لپاره پکې خنډ نه پیدا کیږي او له تیرو شپېتو کلونو خوست دوه هوایي ډګرونه لرل چې ګڼې داخلي ملکي او نظامي الوتنې ترې کېدې
خودم گړی نو موري د ګرونه بهرنۍ ځوکونو نیولی او افغانان تر ګټه نشي پورته کولای. د کابل د هوایي ډګر سرحدي پولیسو نن سهار یو کس نیولی چې غوښتل یې 400 کیلوګرامه هیروین یې په بادامو کې ځای پر ځای کړي وو او غوښتل یې چې له کابل څخه یې نوي ډیلی ته ولیږدوي. د کابل د هوایي ډګر د اورګانونو رئیس وایي نیول شوی کس جیم نومیږي او د ننګرهار ولایت اوسیدونکی دی. د کابل د هوایي ډګر چارواکي وایي چې پولیسو د روان لمریز کال په لومړیو شپږو میاشتو کې نږدې 23.68 ګرامه نشي توکي او په تور یې 14 کسان نیولي دي. په هلمند کې د بیلابیلو قومونو استازو د پاکستانی مولانا سمیع الحق وروستۍ څرګندونې سختې وغندلې. په دې ولایت کې د لسګونو قومي استازو چې د سرحدونو او قبایلو په ریاست کې راټول شوي وو په ډاګه کړه چې پاکستان د افغانستان د سولې په برخه کې رښتیني ګامونه نه پورته کوي او یوازې خپلې سیاسي موخې پر مخ وړي. دوی وایي که پاکستان په رښتینې توګه په افغانستان کې سوله راوستلی نو په پاکستان کې دې د ترهګرو ځالې له منځه یوسي. نعمت الله ظهیر یې په اړوند نور حال راکوي. په دې غونډه کې د قومونو استازو او دیني عالمانو وویل چې دا ولایت کې پراخه اداري فساد او بډې اخیستل د دې لامل شوي چې د پاکستان هیواد او نورو مافیایي کړیو لپاره یې د پراخه مداخلو لاره هواره کړې چې په دې لړ کې په دې وروستیو کې د مولانا سمیع الحق وروستۍ څرګندونې په ښکاره توګه د پاکستان دوه مخی سیاست په ډاګه کوي. د دوی په وینا چې د سولې په برخه کې د پاکستاني او افغاني چارواکو تګ او راتګ هېڅ معنا نه لري او یوازې د کاغذونو پر مخ یو بل ته ژمنې ورکوي خو په عملي ډګر کې تر دې مهاله هېڅ ګام نه دی پورته کړی. نن هغه په سل کې 15 کسه چې بره په نامه د طالبانو او په لمانځه خبر نه چې هر څه د دوی نفس شیطان او بادارانو ورته ویل هغه یې وکړله هغه کوي. وجه دا ده چې هغه د پاکستان د پنجاب تورلنجان هغه د دوی تعلیم او تربیه امکانات هر څه ورپوره کوي. زموږ دولت د دغه ناخوالو د دغه نارواو په اصطلاح د رشوتو فسادو لکه دلته چې اوس یادونه وسوه د دغه لاس واخلي کیدای شي چې دا سوله وسي. که چیرې په دې ملک کې سوله راشي تاسو په دې باندې متیقن اوسئ چې هم به د رشوت مخه نیول کیږي هم به د اداري فساد مخه نیول کیږي هم به د نورو بې عدالتیو مخه نیول کیږي. د قومي مشرانو په ډاګه کړه چې پاکستاني تش په نوم دیني عالمان هر وخت هڅه کوي چې د جهاد او نورو نومونو ځوانان وهڅوي او افغانستان ته یې د جګړې لپاره استوي خو تر اوسه پورې په پاکستان کې د جهاد غږ نه دی پورته کړی. دوی له دولت څخه وغوښتل چې په دې برخه کې نور پټه خوله پاتې نه شي او خپل دریځ په ډاګه کړي. دا په داسې حال کې ده چې پاکستاني دیني عالم مولانا سمیع الحق په دې وروستیو کې ویلي وو که افغانان واک د طالبانو په لاس ورکړي نو اوسنیو ستونزو ته به د پای ټکی کیښودل شي. په خبري ساعت کې مو څو بهرنیو خبرونو ته هم ځای ورکړی چې له لږ ځنډ وروسته در وړاندې کیږي. ملتیا مو وکړئ. دا هم څو اقتصادي خبرونه. د کندهار بڼوال وایي چې د اوړي پر رسېدو یې د انګورو باغونه آفتونو او ناروغیو وهلي دي. دا بزګران وایي ټول کال یې په همدې موخه په خپلو باغونو کې کار کړی خو د حاصل د ترلاسه کولو پر وخت یې هر څه له لاسه ورکړي دي. دوی وایي د دې آفتونو او ناروغیو په مخنیوي او درمنله کې هیڅ مرسته تر اوسه نه ده ترلاسه کړې. جمیل صفان دغه رپورټ چمتو کړی. باغلرون کې تل ټول کال په دې هیله د خپل باغ خدمت کوي او کار پکې کوي چې د حاصلاتو په رسېدو به یې ښه ګټه ترلاسه او خپلې اقتصادي ستونزې به پرې حل کړي. خو کله چې د بزګرانو په وینا موسم بدلون ومومي نو د نباتي آفتونو او ناروغیو له امله یې هر څه له لاسه لاړ شي. د کندهار یو ډېر شمېر بزګران وایي سږ کال یې باغونه د آفتونو او نباتي ناروغیو له امله حاصلات نه دي ورکړي او په درملنه کې یې هم ورسره مرسته نه ده سوې. زما باغ دی 15 خورواره 16 خورواره دا یو باغ به کشمش کول وچ اغه ما غبرزی وش کوي وا وکه نو یو خوروار یا یو نیم خوروار کشمش کې وکړ نه غړي دغه د سپرغوري تک تور وا وکه شان غډیږي د خلګ ورسره غډي اشکال انګور به خسره خراب شي مرزونه کړي دغه د سپرغوري مرزونه چې د چنجي مرز دی شپته ده نه دي الا چې دغه یو په دغه وا او شان دی غډي. دا بزګران وایي د نباتي آفتونو او ناروغیو د مخنیوي په مخه په بازار کې درمل هم رانیولي خو
خو سره لدی هیڅ غټنه د کړی او ډیر ډول درمل غیر مسلکی کسانو لخوا ورکول کیږي. خو د نباتی درملو یو شمیر پلورون کې وای درمل سم خو بزګران له طریقې سره سم نه استعمالوي. د بزګران داستون د کندهار د کرنې او مالداری ریاست چارواکي همنی او وای دوی د ډیر ډول احتمالي پیشو پاړه تدابیر لري. نو بلاخره دوی څخه موږ هغه دواګانې چې دوی د کوم شرکت څخه ولي وي استفاده ځینې کړې وه هغه مره وغوښتلې. په واقعیت سره بعضې دواګانې چې وې تر وخت تېرې وې او بعضې هغه دواګانې دوی استفاده ځینې کول چې دا د استعمال طریقه باندې دوی نه پوهېدل چې دا د استعمال طریقه زه څنګه باید پر خپلو باغو باندې دا دوا وپاشم او باغ هر وخت دوا نه غواړي. ویل کېږي چې په کندهار کې ډیری میوې او نور حاصلات د سژني اوړي د ډیرې تودوخې له امله خرابې شوي او یا یې هم کیفیت له لاسه ورکړی دی. کندهار د انګورو او انارو ګڼ باغونه لري. او اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو د راکړو ورکړې بایې. یو امریکایي ډالر اووه پنځوس افغانۍ لس پوله یوه یورو اووه اویا افغانۍ یو انګلیسي پاونډ نوي افغانۍ شل پوله اماراتو یو در هم 15 افغانۍ څلوېښت پوله زر ایرانی تومان اتلس افغانۍ دېرش پوله او زر پاکستانۍ کلدارې 1500 دېرش افغانۍ. سبا په کابل کې لمر د تودوخې لوړه درجه دېرش ټیټه یې څوارلس، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه درې دېرش ټیټه پنځلس، مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه دوه دېرش ټیټه دیارلس او جلال آباد لمر د تودوخې لوړه درجه پنځه دېرش ټیټه یوویشت دغرس، کندهار هم لمر د تودوخې لوړه درجه څلور دېرش ټیټه پنځلس. درنو لیدونکو د دې مهال خبرونو مو په همدې ځای پای ته رسېږي. دا چې تر پایه راسره وایي منندوی مو یم. تر بیا په پاک الله سپارم. ښاد ودان او سرلوړی اوسئ.